أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نننی لیکچر کې موږ د 9 کلاس میتھمیټکس ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 10 سالو کوو. په دې کوېسچن کې درې میټریسز ګیون دي A, B او C او څلور جزء دي. په دې کې وایي په جز نمبر 1 کې وایي چې A plus 2B معلوم کړئ، 3A minus 4B فایند کړئ، A plus B minus C فایند کړئ او A plus B plus C فایند کړئ. موږ جز نمبر 1 ته راځو، یعنی A plus 2B معلومو. د A سره 2B جمع کوو. ټول اول موږ 2B معلوم کړو. 2B چې معلومو نو 2 له په B کې ضرب ورکړو. 2 multiply by B matrix او هغه سره 3 minus 1 2 minus 5 3 4 minus 3 minus 4 0. 2 به د دې B هر element سره ضرب وخوري، یعنی 2 به د 3 سره ضرب وخوري، 2 به د minus 1 سره ضرب وخوري، 2 به د 2 سره ضرب وخوري، minus 5 سره به ضرب وخوري، دغه شان 3 سره به ضرب وخوري، 4 سره به ضرب وخوري، 2 به د minus 3 سره ضرب وخوري، minus 4 سره به ضرب وخوري او د 0 سره به ضرب وخوري. 2 multiply by 3 نه څه راځي 6. 2 multiply by minus 1 minus 2. 2 multiply by 2 4. 2 multiply by minus 5 minus 10. 2 multiply by 3 6. 2 multiply by 4 8. 2 multiply by minus 3 minus 6. 2 multiply by minus 4 minus 8. 2 multiply by 0 is equal to 0. 2b معلوم شو. اوس به د A سره 2b جمع کو. اول به میټرکس A ولګي. میټرکس A دی minus 1 2 3 4 2 0 minus 3 2 5 پلس جمع به شي سره 2b. 2b موږ اوس فایند کو چې هغه دی 6 minus 2 4 minus 10 6 8 minus 6 minus 8 0. یعنی A plus 2b به برابر شي minus 1 سره به 6 جمع شي، 2 سره به minus 2 جمع شي، یعنی 2 plus minus 2 به برابر شي plus into minus minus 2 minus 2 به شي، 3 سره به 4 جمع شي، 4 سره minus 10 جمع شي، نو دغه څه برابري 4 minus 10 به برابري plus minus یې ضرب کړي minus راځي، 2 سره به 6 جمع شي، 0 سره 8 جمع شي، minus 3 سره به څه جمع شي minus 3 جمع minus 6 minus 3 plus into minus minus 6 به شي minus 6 به شي. دغه شان د 2 سره به minus 8 جمع شي plus into minus minus نو 2 minus 8 به شي او د 5 سره به 0 جمع شي. دا برابر شي minus 1 plus 6 نه plus 5 راځي. کله چې ساين ډیفرنٹ ان سی ماینس کیږي او د غټي ان سی ساين لګي. plus 2 minus 2 ختميږي 0 راغی، 3 plus 4 7 راغی، 4 minus 10 دلته هم ساين ډیفرنٹ دی نو 10 نه بچا چی چونکه 10 غټ دی نو 10 ساين ماینس بولي. 2 plus 6 8 0 plus 8 8 minus 3 minus 6 ساين یو شان دی. کله چې ساينونه یو شاني ان سی جمع کیږي او اقا ساين لګي ماینس بولېږي، 6 او 3 چې جمع شي 9 به راشي. ساين ډیفرنٹ دی ان سی و ماینس 8 نه 2 چې 8 غټ دی نو د 8 ساين وي. 5 plus 0 is equal to 5. اوس راځو دویم نمبر جز ته. په دویم نمبر جز کې معلومول دي 3a minus 4b. نو اول به 3a معلوم کړو. 3a چې معلومو نو 3 له په a کې ضرب ورکړو، یعنی 3 multiply by a matrix ولګي minus 1 2 3 4 2 0 minus 3 2 5. دا 3 به د دې میټرکس A میټرکس هر الیمنٹ سره ضرب وخوري، یعنی 3 به د minus 1 سره ضرب وخوري، د 2 سره به ضرب وخوري، 3 سره به ضرب وخوري، دغه شان د 4 سره،
د 2 سره به ضرب وخوري د 0 سره به ضرب وخوري 3 به د -3 سره ضرب وخوري 3 به د 2 سره ضرب وخوري 3 به د 5 سره ضرب وخوري دا چې ضرب موږ ورکو دا به -3 شي 6 9 12 6 0 -9 6 50 د هر element چې 3 سره ضرب وکړو اوس به 4b معلوم یعنی 4 له ضرب ورکو په b میټرکس کې هغه دی 3 -1 2 -5 3 4 -3 -4 0 4 به هم د b هر element سره ضرب خوري څنګه چې 3 د a هر element سره ضرب خوري نو 4 به د 3 سره ضرب وخوري -1 سره به ضرب وخوري 4 به د 2 سره ضرب وخوري دغه شان 4 د -5 سره ضرب وخوري 4 به د 3 سره ضرب وخوري د 4 سره به ضرب وخوري -3 سره به ضرب وخوري د -4 سره به ضرب وخوري او د 0 سره به ضرب وخوري دا ضرب چې موږ ورکو نو 4 ملټیپلای بای 3 12 چې دا به -4 شي دا به 8 شي -20 پکې راشي دې نه 12 راځي 4 4 16 4 تینی -12 بشي 4 4 -16 بشي 4 0 0 بشي اوس به د 3a نه 4b ماینس کو 3a minus 4b اول به 3a ولګي 3a موږ فایند کړلی -3 6 9 12 6 0 -9 6 15 دینا به ماینس شي څه 4b موږ فایند کړلی چې هغه دی 12 -4 8 -20 12 16 -12 -16 0 دا چې ماینس کېږي نو -3 نه به څه لر شي -3 نه به ماینس شي 12 -3 -12 د 6 نه به ماینس شي 4 6 ماینس به دي شي -4 دې نه به څه راشي ماینس انټو ماینس پلس به شي نو 6 + 4 به راشي دا شان د 9 نه به 8 لر شي د 12 نه به 20 لر شي نو 12 -20 به دي ماینس شي دا به څه شي 12 + 20 به شي موږ ولیکو 12 + 20 د 6 نه به 12 لر شي د 0 نه به 16 لر شي -9 نه به -12 لر شي نو -9 -12 یعنی -9 ماینس انټو ماینس پلس به شي دا به څه شي دا به شي -9 + 12 به شي 6 -16 چې دا به څه شي 6 -16 نو 6 + 16 به شي 6 + 16 او د 15 نه به 0 لر شي دا برابر شي -3 -12 ساینونه یو شان دي انسی به جمع کېږي نو -15 به شي 6 + 4 دا به 10 شي 9 - 8 1 راغی 12 + 20 دا به شي 32 6 نه 12 ساینونه ډیفرنٹ دي انسی به ماینس کېږي بارې نه چې به تېره شي 12 غټ دی نو ماینس چې به شي 0 - 16 نو -16 دلته هم ساین ډیفرنٹ دی انسی به ماینس کېږي بارې نه 9 3 12 غټ دی نو د 12 ساین بل پلس به لګي 6 + 16 22 15 نه 0 15 به تېره شي اوس کوېسچن د جز نمبر 3 ته راځو اوس جز نمبر 3 ته راځو جز نمبر 3 کې څه وایي چې a + b - c معلوم کړئ نو اول به a + b موږ معلوم کړو a میټرکس ولګي هغه دی -1 2 3 4 2 0 -3 2 5 پلس b میټرکس ولګي هغه دی 3 -1 2 -5 3 4 -3 -4 0 دا دواړه به جمع کړو دا چې جمع کوو نو -1 سره به جمع شي 3 د 2 سره به -1 جمع شي 2 + -1 2 + -1 پلس او ماینس چې ضرب وخوري دی نه ماینس راځي نو 2 - 1 موږ لیکلی شو 2 - 1 د 3 سره به 2 جمع شي دا شان د 4 نه چې 5 ماینس کوو موږ
نو 4 plus minus 5 plus او minus چې 0 وخوري 4 plus minus 5 plus minus چې 0 وخوري نو څه راځي minus راځي نو دا موږ 4 minus 5 لیکلی شو دغه شان د 2 سره به 3 جمع شي د 0 سره به 4 جمع شي minus 3 سره به minus 3 جمع شي نو minus 3 minus 3 لیکلی شو 2 سره به minus 4 جمع شي نو دا موږ 2 minus 4 لیکلی شو او 5 plus 0 minus 1 plus 3 نه څه راځي plus 2 راځي کله چې ساين ډیفرنٹ وي موږ ویلو ان سی ماینس کیږي نو 3 نه چې ول راشي 2 به راشي او 3 غټ دی نو د ګریټر ان سی ساين لګي 2 نه 1 1 3 plus 2 5 4 minus 5 ساين ډیفرنٹ ان سی به ماینس شي 5 نه 4 1 5 غټ دی نو ماینس 1 2 plus 3 5 0 plus 4 4 minus 3 minus 3 ساين یو شان دی کله چې ساين یو شان ان سی جمع کیږي او هغه ساين لګي ماینس ولګي 3 او 3 جمع شي 6 بشي دلته ساين ډیفرنٹ ان سی به ماینس شي 4 نه 2 2 4 غټ دی نو ماینس 5 جمع 0 نه 5 راځي a plus b معلوم شو اوس به د a plus b نه c ماینس کو نو اول به a plus b ولګي غدي 2 1 5 minus 1 5 4 minus 6 minus 2 5 then our minus is C matrix C there 2 minus 3 6 0 4 minus 1 oh minus 5 1 3 2 number minus 2 1 number minus minus 3 1 minus minus 3 no minus into minus plus 1 plus 3 bish 5 number minus 6 so dashan minus 1 number minus 0 5 number minus 4 4 number minus 1 4 minus minus 1 yani 4 plus 1 4 plus 1 मतलब shi minus 6 ne minus 5 minus ki minus 6 minus 5 now minus 6 minus into minus plus 5 bish minus 2 number minus 2 number minus 1 or the 5 number minus 3 a plus b minus c बराबर شي د دوړه ختمي کې 0 ته راغی 1 او 3 چې جمع شي 4 شو 5 minus 6 sign different in c minus 6 نه 5 1 6 غټ دی minus minus 1 minus 0 minus 1 5 نه 4 1 4 plus 1 5 in c به minus کېږي ولی ساینونه ډیفرنٹ دي د 6 نه 5 1 6 غټ دی لہذا minus 1 ساینونه یو شان دي ان سی به جمع کیږي او هغه ساین به سره لګي 5 نه 3 2 اوس راځو اخري جز ته څلورم نمبر جز کې وایي چې a plus b plus c معلوم دی b plus c به ریکټ کړي نو b plus c به اول معلوم b plus c به برابر شي اول به b ولګي 3 minus 1 2 minus 5 3 4 minus 3 minus 4 0 plus we have a C matrix lagi another 2 minus 3 6 0 4 minus 1 minus 5 1 3 3 saraba 2 jamashi minus 1 saraba minus 3 jamashi no minus 1 plus minus 3 plus into minus minus 1 minus 3 वगैरह दाशान द 2 सर 6 जमा शी minus 5 सर 0 जमा शी 3 सर 4 जमा शी 4 सर चे minus 1 जमा कोमंगा नो 4 plus minus 1 यानी 4 plus into minus minus 4 minus 1 मराश minus 3 minus 5 से जमा को minus 3 plus minus 5 plus into minus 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 3 minus 5 barash minus 4 sarab 1 jamashi dashan 0 sarba 3 jamashi no b plus c ba barabar shi 3 plus 2 5 minus 1 minus 3 sign yoshan ne in c ba jamashi no minus 4 barash 2 plus 6 8 minus 5 plus 0 minus 5 3 plus 4 7 4 no 1 3 minus 3 minus 5
साइनونه یو شان دي انسی به جمع کیږي 5 او 3 8 او ماینس به سره لیکي साइनونه مختلف دي نو انسی او ماینس کیږي 4 نه 1 3 4 غټ دی نو 4 ساين ولیکي 0 پلس 3 نه 3 راځي اوس به د a سره b پلس c جمع a موږ ته ګیون دی -1 2 3 4 2 0 -3 2 5 پلس جمع بشي وسره b پلس c موږ اوس معلوم کوم 5 minus 4 8 minus 5 7 3 minus 8 minus 3 plus 3 اسی جمع کیږي -1 سره 5 جمع شي د 2 سره -4 جمع شي نو دا به څه شي 2 plus -4 یعنی 2 plus into minus 2 minus 4 بشي دا شان د 3 سره 8 جمع شي 4 سره -5 جمع شي نو 4 plus -5 plus into minus نو 4 minus 5 بشي 2 سره 7 جمع شي 0 سره 3 جمع شي -3 سره -8 جمع شي نو -3 plus -8 plus into -3 -8 بشي 2 سره چې -3 جمع کړو نو 2 plus -3 2 plus into -3 بشي دا به 2 -3 شي او د 5 سره به 3 جمع شي یعنی a plus b plus c به برابر شي ساين ډیفرنٹ ان سی ماینس 5 نه 1 4 5 غټ دی نو پلس 4 بشي ساين ډیفرنٹ دلته هم ان سی ماینس 4 نه 2 4 غټ دی نو -2 بشي 8 او 3 11 4 نه 5 साइनونه بدل لی ان سی به ماینس کیږي 5 نه 4 1 5 غټ دی نو -1 بشي 2 7 9 0 او 3 0 साइनونه یو شان دي ان سی به جمع شي 8 او 3 11 او ماینس دی سره نو ماینس بلیږي साइनونه مختلف دي ان سی به ماینس کیږي 3 نه 2 1 3 غټ دی نو د دې وجه نه د 3 ساين بلیږي -1 بشي 5 او 3 8